فیسبوک آی ډي نه به مو تاسو پیسې څرنګه ګټو. ګوره فیسبوک پیج نه، فیسبوک آی ډي. فیسبوک آی ډي داسې یو شی دی ملګرو، که دې کې تاسو ته 50,000 فرینډ پوره شي نو بیا نور زیاتېږي نه، تاسو چوک فرینډ کې هغه تاسو سره نه فرینډ کېږي. نو تاسو ته زه یو داسې سیټینګ وښیم چې دا به تاسو ورته آن کړو نو تاسو آی ډي نه به پیج جوړ شي چې نور کسان تاسو فالو کوي، هغه به تاسو فالو کېږي. وخت سره خبرې بعد کې تاسو پیسې ونه ګټلی شو. دا سیټینګ باندې مخکې ما ویډیو جوړه کړې وه، بیا ډېرو زیاتو کسانو ویلو نجیب دا سیټینګ موږ سره راځي نه، هغه دپاره څه طریقه کار دی. دې ویډیو کې تاسو ته دا دوې طریقې ښیم، دا آپشن به تاسو ورته آن کوو څنګه. دا چا سره نه وي دې دپاره تاسو فیسبوک ټیم ته به ریکویسټ څرنګه استوو. ګور ورته زه تاسو ته وښیم. تاسو به لاړ شو خپلې فیسبوک آی ډي ته، فیسبوک آی ډي به تاسو کولاو وکړو. چې کله فیسبوک آی ډي تاسو کولاو وکړه، دې کې بیا تاسو ته پروفایل چې کوم وي هغه به تاسو کولاو کړو. چې هغه تاسو کولاو کړو بیا تاسو ته د 3 ډاټ آپشن به درکړي په د سکرین باندې ته لیدلی شي. بیا به تاسو په دې 3 ډاټ باندې تاسو څه وکړو، کلیک به واخلو. چې کله دې 3 ډاټ باندې تاسو کلیک واخلو، دې کې لاندې ګوره دا کس لیکلی دی turn off professional mode. اوس لکه دې ته ما الریډي آن کړی دی، د مو پیج تړولی دی که نه. اوس تاسو سره به دغه آپشن که چا سره شو کېږي نو تاسو ته به لیکلی وي turn on professional mode. په دې کلیک و سټیپ بای سټیپ یو څو سټیپ وي هغه باندې تاسو کلیک واخلو، تاسو آی ډي به پیج ته واوړي. اوس ډېر کسان یې نجیب دغه آپشن مو سره شو کېږي نه، موږ به بیا څه طریقه کوو. تاسو به بیا فیسبوک آی ډي پروفایل نه به یو تصویر وباسو، یو باندې نه سکرین شاټ په تاسو وباسو. ګوره دا کسې لکه ما سکرین شاټ وخلو، سکرین شاټ وخلو. اوس به مو څو فیسبوک ریکویسټ کوو چې پلیز دغه آپشن مو سره نشته په دې آی ډي کې، دا مو ته تاسو آن کو راکو مو ته. ګوره ملګرو هغه نه اخم خبره بله واورو ریکویسټ پستم. اوس هغه سره سټیپ بای سټیپ ګوره دې کې تاسو ته دغه مثال کې دا پیج والا هر ډیټیل درته درکړی وي آی ډي والا داسې لیکلي کسې see your about info. دا مسولین وکړو په دې چې تاسو کلیک واخستو، دې کې به ګوره تاسو خپل جیمیل، تاسو لوکیشن، موبایل نمبر چوک ورسره ایډ کوو، کټګري هغه به تاسو ورسره ایډ کړو چې فیسبوک ته پته ولګي چې دا سړی ریل دی، دا کار کول غواړي. نو هغه نه بعد تاسو ته هغه سیټینګ کوم دی هغه تاسو ته پروفیشنل موډ والا درکوي، همداسې نه درکوي. صحیح شوله؟ دا به تاسو وکړو. هغه نه بعد به بیا تاسو څه وکړو، مو فیسبوک پیج ته څه کوو، ریکویسټ استوم. پاسه 3 لین باندې تاسو کلیک واخلو، لاندې تاسو ته لیکلي هیلپ سپورټ، په دې هیلپ سپورټ باندې کلیک وکړو. دې کې بیا تاسو ته راشي ریپورټ ان پرابلم، دا مسؤل لین ورته وکړو، په دې به تاسو کلیک وکړو. چې په دې باندې تاسو کلیک واخلو ملګرو، دغه کې انټرفیس پر راشي. دې کې تاسو ته د یو بل آپشن یې درکړی، دا مسؤل لین وکړو، ریپورټ پرابلم والا کنټینیو. په دې باندې به بیا تاسو کلیک واخلو. چې په دې باندې تاسو کلیک واخلو، دغه کې انټرفیس پر راشي. دې کې تاسو ته بل یو آپشن یې درکړی، یو ډونټ انکلود لیکلی، یو انکلود درکړی. دا مو ته کوم سول لین وکړو، تاسو به دا انکلود باندې به تاسو کلیک واخلو. کله تاسو دې باندې کلیک واخلو، دې کې به تاسو اوس فیسبوک پروفایل به تاسو سرچ کو، ډېر زیاتې آپشن یې راځي ورکړي. دې کې تاسو ته ګورئ فیسبوک پروفایل تاسو ته درکړی دی. صحیح؟ په دې فیسبوک پروفایل باندې به تاسو بیا څه وکړو، کلیک به واخلو. کلیک مو واخیستو، موږ ته دغه قسم انټرفیس راغلو. دغه قسم انټرفیس راغلو، پس تاسو ته لیکلي کسې تاسو دې کې خپل میسج ولیکو چې تاسو ته څه مشکله دی. هغه میسج به تاسو دې کې څه وکړو، وبلیکو. ملګرو په دا سکرین باندې کومې لیکنې ته ښکارېږي، دې نه به تاسو سکرین شاټ واخلو. بیا به ګوګل ته لاړ شو، دا کاپي کوو، نه دغه لیکنې بیا تاسو دې کې پیسټ کړو. چې کله مو پیسټ کړئ، دې سره الریډي ما ته لیکلي پروفایل لینک، هغه فیسبوک آی ډي کو لینک وي، هغه به ورسره ټچ کړو. لاندې تاسو ته لیکلي اپلوډ کسې اپلوډ فرام فون، دې کې تاسو به څه کوو، کوم سکرین شاټ تاسو اخیستی و فیسبوک آی ډي پروفایل نه، یو پروفیشنل موډ اغځي نه، هغه باندې به تاسو دې باندې کلیک واخلو. هغه تصویر چې کوم هغه به تاسو دې کې څه وکړو، سلیکټ وکړو. چې کله تاسو ملګرو دې کې دغه سلیکټ کړو، پاسه بلې تاسو ته آپشن راکړو، په دې باندې به تاسو کلیک واخلو. نو به تاسو له میسج چې کوم یې فیسبوک ټیم ته ورغلو، انتظار کوو 48 غنټې کې به تاسو مسله حل شي. دغه قسم ویډیوګانې زه همیشه جوړوم، کمای کول مو فالو نه وي کړی، دا ځانو سره فالو کړو، د ملګرو سره شیر کړو، پیدا ورنه واخلي د لویه